السلام علیکم دوستان او زلبیا دا سرت دا بول سازے دی یوٹیوب دا چینل تا سره نیو ویڈیو بل شریکو دا کوژن ایبل نو بلم ڈیزائن جوړ کا او بل ڈیزائن ان شاء الله دا خاص ڈیزائن دے اور کار مکمل شو فیتے مو لگے تلا گدا مواد مو لگے تو گلے مو لگے تلا کاسے ہو مو لگے تلا نو پکے نیجنے والا گا ولے ماشاءاللہ کولر سے کار برابر شنو اس پکے دا گلان لگاو बुलाने पति लगाओ बुलाने
ماشاءالله تیار شو ډیر خستخ کاری ټول کار مکمل ختم شو او ان شاء الله تاسو به ډیر زیات خوښ شئ تاسو کولی شئ سبب ګلسازی ته راشئ د سرف د ګلسازی نه د کوژنو ګلان واخلئ فرمایشي هم پکې جوړیږي نو چې ګلم خوښ شو خامخا مونږ ته کمنټ کې میسج وکړئ او چینل در سره لایک شیر و سبسکرایب کړئ او مخکې د ملګرو سره شیر کړئ چې زموږ نور نو هم نوي ویډیوګانې تاسو ته راشي او تر بلې ویډیو پورې الله سپارم.